ابتدا براشي بیا په مراکز الاسنان کې یو صدا براشي ته چې مجنون شي په عالمو کې خندا براشي بیا مقتدی ته توجه د مقتدا براشي باب د الهام دی د مرشد مقام اعلی ښکاري مرید محوی دی ځکه ځان ورته ادنا ښکاري د تعجب بابونه بند کړه ابتدا براشي بیا په مراکز الاسنان کې یو صدا براشي ته چې مجنون شي په عالمو کې خندا براشي بیا مقتدی ته توجه د مقتدا براشي باب د الهام دی د مرشد مقام اعلی ښکاري مرید محوی دی ځکه ځان ورته ادنا ښکاري دغه رموز او اشارات په باریکاتو کې وي فیض د مرشد نه حاصل کا په تحقیقاتو کې وي زړه که سیقل ګورې نو دا په تحلیلاتو کې وي د میزان تله درنېدل په تسبیحاتو کې وي کلمتان حبیبتان کی انتہا راضی عقل چی کار پریدی محلتا ابتدا راضی دنیا د عشق چی طلب شوا درې اجزا ثابت شو نصف القرآن کے زکا اسم دا اسرا ثابت شو فاسألو کے ہم کلام دا اقتدا ثابت شو ہدایت لاڑا منقسم شو اهتدا ثابت شو باب د عاشق او د معشوق کلا بسیط گرزی عقل زرد کل اشیاء ورتا محیط گرزی فعجز باسل گامنا پیو گام گیر کڑے اے غمزدہ دزر سکون باپا دوام گیر کڑے جنت حاوی دے تالراکا اقتدام گیر کڑے خورے بنشے اچرے کا حق کلام گیر کڑے تو نادانی بباب ولی عبس لگام لگوے چلا وجود خارج باندے الزام لگوے شاعر اکرم شاعرہ خیال دے تل زخمی ښکاری شاعر اکرم شاعر خیال دے تل زخمی ښکاری د خیال دشمن دے دشمنی کے دائمی ښکاری فکر عمیق دے پا برہان سلمی ښکاری ذہن زما دے عربی ہم عجمی ښکاری پا ابتدا او انتہا کی او تکرار راغے پدی کلام دو شاعرانو یو فرار راغے سبحان اللہ